دل شا نلی دل د دین ډیر خدی دالا سنگ ژوند مړکی دل د دین ډیر خدی یو دوه ټکی په پښتو کې مې پرېدو بیا په اردو کې وایو کنه یار پښتو خو د ګړې نه خواږه ژبه ده نو دا ګړه به په دې باندې ژبه به په دې خواږه کړو بیا به اردو وایو لایو دی بیخی لایو دی بیخی لایو دی څه وکړو اوس اردو کې به مې یو څو خبرې وکړو د میډیا دپاره بیا به په پښتو کې په خپلو کې غږېږو د خیره دلته رب را روان وي چې ما ته په منګوره کې څوک کفیل په کار دی دلته مزدوري کول غواړم مثال د چرګې دی چې دانې په یو کور کې خوري او هګۍ د بل په کور کې اچوي غلی شه درته وایم خدای پاک مو دا سپیرې خولې د خاورو نه ډکې هر یو حرکت مې ګورې دی د زلزلو نه ډک पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा ऐसा नहीं चलेगा लाइक होगी दबा के।